ده ولا جاي يكون روجي څنګه تیری روجي خو په ډیره خوري روانه دي نه پکې یخنی او نه پکې ګرمي یا خیرات کے لیے آپ دے کے پک رہے ہیں رمضان کے بعد افطاری کے لیے السلام علیکم دوستو کیسے ہو سب امید ہے کہ سب ٹھیک ہوں گے تو آج ہم جا رہے ہیں بازار میں کتلی کلان میں تو چلے چلتے ہیں چھوٹا روزہ ہے اور چلے چلتے ہیں بازار میں ہے کہ یہ راستہ ہے کہ بچوں جا رہے ہیں یہاں سے اور او بھائی صاحب کتنا بڑا کتا ہے اب دیکھ چلتے ہیں جلدی سے بازار میں آپ کو پھر دکھاتے ہیں یہ فروٹ آپ دیکھ لیں آدھے رستے میں پہنچ گئے سیب وغیرہ وہاں سے یہ سبزی وغیرہ ہے یہ دیکھ رش تو بہت ہے لال لال ٹماٹر میں نہیں بتاؤں گا موته ته نو ولاږي ورځي مو کی ساده ته پکې وره مو کی ساده ته پکې وره ځا ها او ته بیا تا خوشاله دي له وانه د غړ غړ وړه اوس پکې وای ډاکټر صاحب دوا سلام پکې وکړه ټول مسافر او ټول مسافر کا غما سپیشل دوا سلام روجي څنګه تیری روجي خو په ډیره خوري روانه دي نه پکې یخنی او نه پکې ګرمي ده نن سویا مروجا ده میں نه بتاؤں گا نه خوري روانه دي دا زموږ ټیلر صاحب دی الګه ګاډي دی بیا مبارک شه ګوره مبارک خیر مبارک نوې ګاډي اله او پروژه کې دی غسه وار وخت انجن والی افیکس میا غسه وړه اله ښه کو وړه اله کو اړو ګورو دی پتی کو دی کو والا ما ته مخال کو موټر سایکل یاد اور چې کو سا کی وزره بدل اسا کی اوس افیکس وړه بدل اسا کی بس دوا کې چې بلی سمجھی ها چې بس مزدوریو کو ختم پکې اخته د کپڑے ته مخال والا سم نه نه سولر پکې ولا کو کنه تاریخ او نش نیچه او دبل است بابا علی که شیخ ختم تک سم وای کنه شیخ با داش زمون مشوره سره خبره وکړه مشیران نو کشیران هم خبرې کوي کنه دا والا کنه خبره شه دې دا خبره زبا سوال چې کم مسافر ګور ای ټول الله تعالی خوشاله او کامیاب لګي ولا یې بس روغ جوړ لري اوکے ټول مسافرو ته دوا سلام آباد ودان ټول خوشاله لره
روزه ډیره مزیدار ډیره خستا کلی روزه ده ها السلام علیکم بس تقریبا هم بازار کې زی پهنچ گئے یہاں پہ منزونا بازار تو ہم آ گئے لیکن آج بازار خالی خالی لگ رہا ہے لگتا ہے آج کوئی نہیں ہے بازار میں چلیے دیکھتے ہیں دیکھیں بازار میں ہم پہنچ گئے ہیں ابھی آپ کو ایک ایک دکان میں دکھاتے ہیں سب سہارا آپ کو دکھاتے ہیں یہاں پہ بھی فروٹس دیکھ رہے ہیں تھینک یو صحیح ٹھہر دے جوڑے ٹھہر دے صحیح کنا یہ ایک شاپ ہے یہاں پہ السلام علیکم وعلیکم السلام روجی وسنګ غراونی جی بالکل شی دی بس خبر ډیر نه شو کې بس نه دره په خبر یو تم کی سی آئی او بس بھی والله خوشاله ده د دې شی روجی نه وانی الله پاز نه روجی راي ته نه خیر سه مو سلورا ما ده خلکو درې ما ده او نی مو خلکو درې ما ده مو سلورا ما ده نور ټول درې ما ده نیرو درې ما ده ما ده کا مو ځنه نه ده ما ده پیله یې مو یو نه زګه سیدا چې په دې کې مو ده څو درې چې دې درې ما ده څو چې مو ده مو سپېږه درې ما روجا ده اوکې ما روجا ده کې سره غالي چې ګنې راي زګه کې سما کې ولا کوم ده او ته په کومه ده دوم فروٹ دکان دے دیکھیے فروٹ دکان نہ زیادہ میں ہو رہی وعلیکم السلام بخیر نو څنګه ورجی روان شي شکر دې شکر دې بچ ډیر شي روان دي الله دې په خیر سو تیری کی امينه تاسو نن سیم ورجا نن دا زم په سلور ما ده خیر سره صحیح او ټول مو سفر دې دوا سلام سومره دې مو سفر دې ټول دې دوا سلام ډیر ډیر هه کله پکره وړه علی پکې کوټه خپل پکې راوېستا نه نشانه پکې لیم غوړې پکې راوېستا کرا راوې پکېستا ما او راوېستا پوهه یي علی می علیم سپیشل مزیدار گرم گرم دوب کرو والا دوب کرو نه دوب ان سے بھی ہم نے بات نہ کرنی تھی لیکن یہ بیزی ہے ابھی کسٹمر ہے میرے کے یہاں پہ نیو ہوٹل کھلی ہے گرم گرم ہو جائے ایسے نکال
20 روپے وہ تو یہ کہ اپ سبزی لیے مولا بوٹ بوٹ چاتا سپر دے گا یا غبی دی السلام علیکم تو دو کو شمع رکھ لے دی دکان تا مشترول ریکارڈنگ کی الا پک تیرا ترقی ویر کی او بس دیدی خوستاری وی روان زبردستی سلورو من روژه دا نمیدی دیرو بکی دریا مدا بس توسی بانده دی علا پر خیر ستیری که بو بیری دیدی و توسی کلو کتون کتا امیه طرف نا دیر دیر دو سلام دو موشیم خوریه دیر رقل دی مویا مرو ویجیتیبل شوپ تا رقل دی و آقا چی کم دینو مطلب لکا دو سبزی بتا چوب کی دقا بر سبزی بتا چوب که بس می طرف نہ تو سی ٹور کا ڈیڈ ڈیڈ داوا سن نو تے چاہیے نیم کو پیج دے پیج پیج این آر ٹی وی این آر ٹی وی I'm going to go to the house. Doi mai mama și conde, zice că te smul, ar fi și două gură. Ce ai luat? Ca bocte. Se dau ce? Tipicolino. Ce ai luat? Eu nu uite. سلام علیکم وعلیکم السلام سکی دا خو یو سنگ راوندی سشی روجی روجی خونن بس ماشاءالله پنځه مش پګم روجا دا بس شری موسم شری من شری سفر ته بس دا سلام دی او دا غزلی بی دی او هغه دی بس کلی موسم شری سره وی سره او یو د کوه هغه دی بګړو دی دا نه دی پلا وی راوندی دا غیر او دی پلا راو شړم چې ته کور لوش نه چې خپل سا ای دا سلوس لو کور دی آره رئیس او زه به مجبوریا نه دې درانه وې او سلام علیکم وعلیکم السلام دا تا دا دا خټه ټاپ کلا پس کلا ها سی امر جامو دا بندري ما څه بدل نه سم څه خپل کو سلورو ما ها اني مو خپل کو سلورو ما دې دریا ما دې چرې ما چرې چرې دایریاد مارکیټ ته وعلیکم السلام شیدی اللہ پادر ٹھیک ٹھاک نن مسلور مدا نو بس ټول مو سپورت دا و سلام واشوی نور څه وو بس غریبی دا بس خپل کور ته ځو خیر دی بس دا کوم رمه ویر کا دا و سلام پګیو ته ځو ټول مسافر ته دا و سلام کوم ته الکا نن سیه مدا دریا مدا یار خراب کړه هی نه نه ان شاء الله تر اوسه نه یو خراب کړي اته سلام مدا موږ دریا مدا صحیح
لا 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 باقیر دیں دا 200 روپے و 100 روپے خدا مالک دیں ادھر سر لبیتا کور دیلوریم گئی دام امروز خدا مور عمران خان دیں دا علیم دی دا بسینن نکار شروع کرده پا دی موٹر سیکل بانه چی چا تا ضرورت دی نو ایدی بدی دکان تا مخامخ دیزه کیوی لار دیده اینی در بده کار خواله ده زور ستاپ بانی دن ده کیوی زور ستاپ تازه علی مخستل شه پوش بزه که چرگ گران دن جده علی مکی لج لشه او خوره نوری لشه بوی بل ده سپور بانیم لج لش خوره ده اینی سپور و تر اغره ده سو تاویه چا تا دوا سلام کهی طول کری چیزو بازار باز دغه شبه ده بازار کې لکه کلی خلک نشته ده کنه ډیره باز سه دین باز دغه خپل دی پلاچې کومې دې زه مسافر دی اپ کې دی وای مو خلک مسافر یو ته لاړ دی سه پورم دلته نه مو سره وای ثوابي به ګرالو دا جوړیږي خو مسافر دی دلته کې علی مو ته دلته راځي ثوابي سوی مروجا ده نه مورا دی دی سویه مادا سلوروما سلوروما دا خراب کرده خواهی نی؟ نه نه دا بس سویه اکباری او تلاییاش اکباری غریب رو مانا سبب بکیوی اکباری روشی خراب کرده نی؟ یه روشی خراب کرده خمو سب کرده سویه در مانی تیری لستیز بویا جا ویدیاشی ها؟ نخ خسته رو دیدی خواهی او سویه مادا سلوروما دا یه وقت بارمی دا کمجا داری مادا تو څنګه چاله دا پروت موږ سار زونی راغلی دا کنه درغه پروت بس الحمدلله پوشو دی الله تعالی نعمتونه دی هر سار زونه دی اوس حکومت شبا شریف ته ویل مرزانی خو په خامخا راسی د خلک ویج کنه الله په ټوله ته دی نکای دا یو کی الله په دې بس په دې مول باندې رحمتونه وورای رحمتونه چرزانی په ګراشی ارزانی او شپا دو کیله اوس مسود درته کیله کیله اوس مختلف دی ارزان اشته ده ګران اشته ده ریټ اوس په کې ویج خلکو ته پات په یو نیم سال د 120 او سیوا ونه چې ده سیوا دا راکی چریږي تازه مرد تو بودی کار که هستی کار ارزانی بی ما دفعه دو نکی کت خبره تو فیلحال ہم یہاں پہ ابھی گھر کی طرف جا رہے ہیں ابھی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں ملیں گے نیکس ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ ویڈیو کو لائک کر دے چینل کو بھی سبسکرائب کر دے بائی